مبارک میاشتا د شعبان ورپسې مبارک میاشت روانه ده د رمضان دا زموږ روحاني اسپتال دی ټول به خپل علاج کو دی دینا او انشاء الله سره د دینی نسخو به رخصتی وو څنګه پروس کال موږ تاسو دلته راجمع شو وو تیر کال راجمع شوي وو الله دې بار بار راجمع کړي خو هېڅ پته نه لګي کېدي چې دا د زندګۍ اخرنی راجمع کېدلې په دې 15 شعبان د ډیرو خلکو مغفرت کیږي خو د دیارلسو کسانو مغفرت نه کیږي واورئ د دیارلسو کسانو مغفرت نه کیږي په هغه دیارلسو کسانو کې څوک دي نه یو مشرک دی څوک دی مشرک موږ ټول موحدین یو الله دې د توحید سره د دنیا نه رخصتی نصیب کړي دویم نمبر جادوګر دی شرک نه کوو الحمدلله سحر جادو بم نه کوو نه به کوو که انشاء الله دریم نمبر کاهن او نجومي دی نجومیانو له به نه ځو که نه کاهنانو له به نه ځو نه به پخپله دا شعرونه زده کوو څلورم نمبر چې په هغې کې موږ اکثر مبتلا یو ناجایز بغض او کینه لرل د نن نه به ټولو مسلمانانو سره اړیکې بغض ختمو کړو نه به ختمو کړو دا به واده وي لاس پورته کې که چا سره هم خفګان وي کوشش وکړئ نن ولا ورشي الله عزت وکړه او څوک چې باجیغه گئی او د دې په کار کې مصروف وي خادو کې به ډمتوبونه نه کوو که نه لاس اوجت کې نه به کوو انشاء الله او دارنګې څوک چې ګیټې پټې ساتي نارینه انشاء الله موږ تاسو به خپلې ګیټې ښکاره ساتو که نه زنانه به پټې ساتي او زناکار سړی او ښځه خو د زنا لومبنی پوړی بدنظري ده د سترګو به انشاءالله حفاظت کوو که نه لاس اوچت کې د زړه به حفاظت کوو د ژبې به حفاظت کوو د بدن د جز جز به حفاظت کوو او یو د مور پلار د نافرمان چا نه مور پلار خپوي امنن به پخلا کوو که نه به پخلا کوو او که چا نه خفه تلي هغې دې وله نن خبر له لاړ شي تلاوت وکړي او څوک چې شراب څکي د دې عادي وي او رشتہ دارو سره او مسلمانانو سره چې څوک ناجائز قطع تعلق ساتي انشاءالله ټولو رشتہ دارو سره به تعلق برقرار ساتو که نه انشاءالله علماو سره به محبت ساتو تبلیغ والا سره به محبت ساتو مجاهدینو سره به محبت ساتو په هر میدان کې به علماو پسې ولاړ یو دې مجلس کې به د زړه د صدق نه توبه وباسو الله دې زما زیرم قبول کړي استاد شم انشاءالله 15 منټه به نه تیر شوی که نه بیا هم زه قاري سره تمازرت کوم الله هم خوشحاله لره تاج و تخت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت شان اسلام شان قرآن شان صحابہ شان اہل بیت اللہ مجھے خیر نصیب کر